سلامونه او خیر چریزه زه به صلوات ما او تاسو له ټلونیز او مرنه د تودی خبر خبرونه لیدونکو است. افغان ولسمشر حمید کرزی د ملکی تلفاتو په وړاندې د خپل غوسې د څرګندونو په نکاد ناتو او امریکایي ځواکونو عمومي قماندان او په کابل کې د امریکای د متحده ایالاتونو سفیر تیر ورځ ارګ ته وروبلل او د ملکی تلفاتو په اړه د خپل حکومت ژور خفګان څرګند کړ. ښاغلی کرزی ویل چې ناتو له خوا خپل سری عملیات او پر ملکی خلکو بمباری نه یوازې د افغانستان د حاکمیت بلکې د انسانانو د ژوندانه مسأله هم ده چې په هیڅ صورت پر ګینشی پټه دی. حامد کرزی د ناتو لوی قماندان او د امریکای د متحده ایالاتونو سفیر ته وویل چې افغانستان ملکی تلفات او پر کلیو بمباری نه پخوا منلوي او نه ورته اوس د منلو وړ دی. د ولسمشر د دفتر لخوا لوی خبرې شوی خبر پاڼې سره سم حامد کرزی د ناتو قماندان جان آلن او د امریکای سفیر راین کراکر ته وویل که د افغانانو ژوند خوندي نه وي ستراتیژیک همکاری معنا نه لري. خو د دې ترڅنګ په افغانستان کې میشه حساب ځواکونه وایي افغانانو ته د شپنیزو عملیاتو تر سپارلو وروسته به هم د جګړې په ډګر کې د ځانګړو امریکایي ځواکونو عملیات ان که د شپې لخوا هم وي روان وي. حساب چارواکي دغه راز عملیات د جګړې د ډګر عملیات بولي او وایي چې ولسمشر حامد کرزی د یو شمېر ځانګړو عملیاتو د بندېدو غوښتنه کړې وه. یو میاشت مخکې افغان حکومت په دې هېواد کې میشتو ناټو ځواکونو سره یو داسې پرېکړه لیک لاسلیک کړ چې له مخې به یې شپنیز عملیات د افغان امنیتي ځواکونو لخوا ترسره کیږي. خو د افغانستان په کلیو بانډو کې د ملکي تلفاتو مسأله هر ځل د افغانستان او امریکې د اړیکو د ترنګلتیا سبب شوې ده. زموږ نه بس همدې موضوع ته ځانګړې شوې. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ختیځ زون د سرحدي پولیسو پخوانی قمندان جنرال امینالله امرخیل، د غزنی ولایت پخوانی والی شیر خوستی، د ملي ائتلاف غړی فضل رحمان اوریا او د علومو اکاډمۍ غړی اکبر جان فولاد. تاسو ته ښه راغلاست او خبرونه ته بخیر راغلئ. نو جنرال صاحب، تاسو ته بیا هم وروسته له دا لومړی ځل نه دی چې په افغانستان کې ملکي کسان د نړیوال ځواکونو لوري وژل کیږي او دا د خپل سري عملیات ترسره کیږي. یعنی یو میاشت مخکې افغان حکومت او خپله په افغانستان کې مشنړیوال ځواکونو دوی یو موافقتنامه هم راسره لاسلیک کړه چې وروسته یې دغه کوم عملیات چې دوی کوي دا به د افغان امنیتي ځواکونو په رهبرۍ باندې ترسره کیږي. خو دا د اوس بیا هم د نړیوال ځواکونو لوري د شپني عملیات ترسره کیږي په هغې کې ملکي کسان هدف ګرځول کیږي. ستاسو لامل څه بولئ چې ولې بیا هم هغه څه چې سره لاسلیک کیږي د هغې نه وروسته بیا هم نړیوال ځواکونه خپل عملیات ته دوام ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته محترم لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تاسو ته بهتره معلومه ده چې کاش کې د دوه نفر چې محترم د موږ رئیس صاحب جمهور اوښتي وای، د دې په څنګ کې د ایران سفیر او د پاکستان سفیر ته هم هغه هم اوښتي وای، هغه ته هم ګوت څنډن کړی او دا به موږ هم او ملت به هم پرې خوشحاله سي وای. ګورئ، ملکي تلفات او د افغانستان د خلکو د وینې تویدل یا د افغانانو د بېګناه افغانانو وژل دا په هیڅ نه ولسمنی نه موږ نه هیڅ افغان نه منی او دغه جنگ چې دا پردی جنگ ده په افغانستان کې روان ده، تنها ناتو نه ده. تاسو فکر وکړئ که چیرې د ناتو په مقابل کې عکس العمل ښودل کیږي، د دې تنها چې د ناتو یا امریکایان راځي دلته پشپنی عملیات یا نور بمبارد کوي په یا خلک وزنی بندیانی یې، د دې په څنګ کې چې دا غندل کیږي نور ډېر موارد دي د همسایګانو همدا اوس تاسو فکر وکړئ. پرون موږ په اخبار کې واورېده په هغه کې چې یو پلار چې پنځه ماشومانو سره په قندوز کې دا خپل ماشومان مکتب ته وړل او د ماین انفجار په واسطه ټول شهیدان سوي دي. د عاشورا په ورځ 200 نفر شهیدان سوي. تاسو ولیدل چې موږ پیغلې جنکۍ په سرکو کې د و مړي پراته وو. دغه خلک په مقابل کې ولې څوک چپ پاتې کیږي؟ په زرا او ټنه مواد منفجره اوس راځي په مختلف اشکال باندې په افریقا جوړې دي، په همدې ایران په پاکستان کې راځي. خو شوی جنرال دوی چې نړیوال ځواکونه د افغانانو د ساتنې لپاره دلته راغلي دي، نه د لپاره چې دوی ګوري څوک د موږ د دوستي په لباس کې راغلي افغانان وزنی بې ګناه، څوک د جهاد په نامه راغلي دلته د موږ همسایګان افغانان بې ګناه افغانان وینې تویي په مختلف اشکالو. تاسو فکر وکړئ څوک راغلي دلته خپل نصاب په همدې کابل کې داسې مکتبونه دي خصوصي د ایران نصاب پکې تطبیق کیږي، څوک د مواد مخدر په واسطه باندې افغانان وزني. تاسو فکر وکړئ پخوا یو متل وایي تربو کوشش کې خونش نریزه، اوس موږ داسې مړه کوي چې هم د موږ وینه نه تویږي او په دې شکل هم مړه کوي روزانه چې د موږ وینه هم تویږي د افغانانو. اوس افغانانو ته یو سوال د ملت یو سوال دوی باید د خلکو نه وکړي چې د موږ ګناه څه ده د افغانانو، د چی شي لپاره وزل کیږي، ولې وزل کیږو، ګناه هم څه ده، د ولسونو ګناه چې کړي، د چال طرفه دښمن هم نه ده معلوم، د موږ دښمن هم نه ده چې ولې ناتو موږ مړه کوي
همسایگان راضی دی مواد منفجر مختلف ماینونه راضی دلته دی مونږ افغانان بیگونا شهیدانی څوک دی دوستی په جامعه کې څوک دی دښمن په جامعه کې څوک دی تاسو فکر وکړئ په همسایه ملک جنرال امینګل او دغه ملایان چې دی روزانه فتواګانې ورکوي دا پرون هم جنرال امینګل ویل دی چې باید په افغانستان د استراتیژیک تړون مخه باید ایران او پاکستان په ګډه باندې ونیسي مګر وخت چې دا غندل کیږي د دې یا قومندان یا ډګروال یا جنرال حاضرېږي او عکس العمل ښودل کیږي او د نورو خلکو په مقابل کې چپه خوله پاتې کیږي د موږ دولت دلته یو سوال د انتقاد یا د ګوته د انتقاد نیول کیږي تاسو فکر وکړئ د کونړ او نورستان چې زه هلته وم د خلکو وینې تویدې په یو نیم زر مرمۍ راغلې چا غږ نه جګاوه زه په کامدېش ګاوردېش کې وم ما ته وزیر سره داخلي زنګ وکړ ما له اطمان به موږ ته وایي چې ته له خپلو عسکرو له خپلو ټولو پرسونل سره په کامدېش ګاوردېش کې له خپل وطن دفاع کوي او پنجابیان راغلي دي موږ د خلکو وینې تویولې هلته روزانه په سلاو مرمۍ راتلې په یوازې چې ما تقدیر کې دا دولت ټول ایصاف هم چپ خوله پاتې و د موږ حکومت هم چپ خوله پاتې و ما ته ویلې چې ما ته رئیس صاحب جمهور ویلې چې قومندان د زونه شرق لرې که چې پاکستان ته بد ویلي روحیه چې په دې شکل وي ګورئ موږ ټول غندو هر خارجي چې په هر نامه راغلی افغانستان ته که امریکایی ده که ناټو ده که شپېته مملکته دي که پنجابی ده که ایرانی ده د موږ د افغانانو وینې تویی موږ د تورست په سترګه ورته ګورو افغانان نه تاییدیي افغانان غندي د افغانانو وینه متاسفانه اوس د اوبو قدر هم د دوی چې هغه مدني اوبه دي چې یو قیمت لري اما د افغان وینه متاسفانه چې قیمت نه لري نه ولس تاییدیي دا د وینې تویده د افغانانو نه موږ تاییدیو ټول غندو اما دلته سوال ده چې باید د ټول په مقابل کې مساویانه عکس العمل د موږ د چارواکو له طرفه باید وښودل سي داسې نه چې پاکستانی راضي ګوره پاکستانی راضي د ما د شورا د عاشورا په ورځ کې 200 نفر ماشومان ښځې څه ګناه درلوده هغه شهیدانۍ دغه په مقابل کې چپه خوله پاتې کیږو نه امریکایي دي نه پاکستاني دي کوم داسې مجبوریتونه دي چې افغان حکومت د دوی په وړاندې پس دریځ دوی نیسي کاشکې دلته یو څوک وای چې دغه د دولت له نمایندګۍ نه چې دوی دا جواب خو زه دا وایم د ما دا پیشنهاد دی چې متاسفانه چې همدغه لامل سوی دی چې اوس د افغانستان خلک خپه دي که چیرې د افغانستان خلک ما مخکې هم ویلې وزن بېګنا تلفات موږ هره ورځ ورکو ټولې وزنې پاکستانی وزن امریکایي وزن ایرانی دلته راغلی ده ماینونه ګیر سوي دي مختلف اشکال باندې همدا اوس په زراو ټونه مواد منفجره راځي له پاکستانه د تورخم په لاره ته راځي ولې چپه خوله پاتې دي موږ چارواکي ولې عکس العمل چې ورته وایي چې وروره ته خو مسلمان یې د ما همسایه ته ولې دا مواد انفجاره را خپل ورور دی وزنې د ما په خپل کور کې ته مواد انفجاره ګورئ تاسو خپله خبر نشر کړئ چې زموږ څو وطنوال چې هلته مهاجر وو په پاکستان کې راغلي وو په بېسودو په جلال آباد کې میشته سي وو هغو خپله قصې وکړې ازادي راډیو کې نور مطبوعاتو کې چې موږ ډېر په تکلیف راغلو په سلهاو ځای کې موږ چک کړو تالاشي کړو او موږ یې وزرولو پولیس پیسې ته واخیستې اما برعکس تاسو فکر وکړئ په زرهاو ټنه مواد مخدر په پاخه سرګ راځي غرونه رغونه او سردونه خو پرېږده په پاخه سرګ په تورخان باندې راځي امنیت ملي په کابل کې نیولي په جلال آباد کې نیولي په نورو ځای کې نیولي دي وخت چې د ما یو مهاجر راځي چې هغه چرګ او کټو دا شان ورسره دغه په سلهاو ځای کې ته تالاشي کوې که ته د ما واقعا دوست یې ولې ته په زرهاو ټنه مواد منفجره ما ته رالېږې او د ما افغان په شهیدېږي او ټول بیا په چپه خوله پاتې کیږي دا اصلا د موږ د خاورې په مقابل کې ډېر یو نامقدس جګړه روانه ده متاسفانه چې د افغانانو وینه اوس هېڅ قیمت نه لري او ډېر په ارزانه توګه په یو عادي بښنه باندې اوس په تاسو فکر کوئ یو میاش مخکې افغان حکومت په افغانستان کې مشنه نړیوال ځواکونو سره دوی یو پریکړه لیک هم لاسلیک کړ چې له مخې به یې شپنیز عملیات او د ځانګړي عملیات چې مخکې نړیوال ځواکونو دلته کول هغه افغان ځواکونو ته وسپارل شول او دوی چې مشري د افغان ځواکونو په لاس کې وي خو دا بیا هم د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو نه وروسته د تېرې شنبې ورځې رئیس 45 ولایتونو کې نړیوال ځواکونه نور بیا هم دا ډول عملیات ترسره شوي دي یعنی لامل دغه څنګه تاسو چیرته بولې آیا خپله دلته د باور نشتوالی دی چې نړیوال ځواکونه یې په افغان امنیتي ځواکونو باندې لري یا ځینې نور لامل نه لري د لوی خدای په نامه د سلام په وړاندې کولو ستاسو ګرانو مېلمنو ته او د ټولو او د لمر تلویزیون محترمو لیدونکو ته
استاس په ځواب کو باید ویم چې اول مشکل په دغه معاهده کې دی. ما دغه معاهده چې ټوله ولوسته او ګوره دغه معاهده د استراتیژیک تړون چې لاسلیک شوی دی دا د امریکایانو جوړ کړی دی. دا د افغان حکومت په دې کې ونډه اخیستې ده، ولې په هغه پیمانه چې دوی باید ونډه اخیستې وی دوی نه ده اخیستې. خو دوی مانا... اشاره کوي ولې سب دوی وایي چې هغه کومه لویه جرګه د دوی زه لویه جرګه چې دې ته راوغوښتل شو هغه څه غوښتنې چې د هغې جرګوالو د افغان حکومت څخه وي ټوله غوښتنو ته همغه مسلو ته په دې کې ځای ورکړل شوی دی. ډېری په افغان حکومت سره صاحب په دې کې نه دی چې مثال د خلکو نه پوښتنه نه ده شوې، بالکل پوښتنه شوې ده. کاشکې د جانا صاحب خبره چې نورو ګاونډي مملکتو ته هم دغه یو هغه ورکړی وای چې دوی هم په دې کې یو څه ناڅه یو رول لوبولی وای، ولې هدف په دې کې دی چې دغه تړون چې جوړ شو د امریکې د خوانه د دوی قانوندانان یعنی خالی د ملټری یا د عسکري نظام دا نه دی جوړ کړی، د اوباما ادمنستریشن دا نه جوړ کړی، دا که بلکې ډېر تکړه تکړه قانوندانان راغله. دوی دا جملې په دې شکل ولیکلې چې سبا د دوی لپاره دغه د شپو عملیات لاره هم خلاصه شي. په څه معنا؟ یو ځای کې لیکلي دي چې مثال پس له 2014 کال را په دې خوا شمیر د امریکې ساکر معلوم نه دی او د دوی رول هم معلوم دی چې دوی به څه رول لوبوي. دا د یو دویم د شپې عملیاتو په حساب کې دوی لیکلي دي چې وو موږ به د افغان اردو سره دا په هماهنګۍ کوو، ولې مشري په دا معنی نه ده چې ته وایې چې افغان مثال عسکرو ته ووایې چې تاسو لاړ شه د عملیات ترسره کوئ، مثال په پل چرخي کې یا په بودخا کې داسې عملیات کېږي، فلانی را ونیسئ او دغه بندي کوئ. نه، دوی د امریکایان ورځي وجه ښه تاسو لاړ شئ مخته لاړ شه دروازه تاسو وټکوئ، ولې د کور تلاشي هم امریکایي کوي او هغه نفر چې نیسي یا مشکوک سړی هغه هم امریکایی نیسي او بندیخانه هم د امریکایی کې باید پروت. پولیس هغه تړون چې هغه پریکړه لیک چې لاسلیک شو چې یوه میاشت مخکې د افغانستان دفاع د وزیر همدارو د امریکای د دفاع وزیر لوري دلته په افغانستان کې د امریکې د افغانستان کمیشن نړیوال ځواکونه ومخوندل، پاره کې کوم څه چې پاره کې راغلی و دوی ویل چې دلته کچیرته د شپې عملیات هم ترسره کیږي، کچیرته نړیوال ځواکونه دوی سره په عملیاتو کې ګډون کوي، خو تلاشي کې به ټول افغان امنیتي ځواکونه پاره کې ګډون کوي، ځکه د افغانستان د ګوټ ګوټ کې دوی د کلتور او د عنعناتو د خلکو سره دوی عادت او کولای شي او دوی سره هم دا ډول قضایي یو ځانګړی قضایي ارګان هم دوی سره دي. قضایي ارګان هم د هغې امر به دوی لري چې هغه کور دوی تلاشي کړي او څه ډول تلاشي شي. دا هغه څه و چې خپله د افغانستان دفاع وزیر ویلي چې وروسته د تېرې میاشتې د اتم تاریخ څخه دا دوی ویل چې وروسته خبر دا ارڅ عملیکی ګندو د 13 نو وروسته هغه خو سرجیک تړون دی. یعنی بیا هم څه فکر کوي چې بدلته سونه پڅ کې دا کله چې ارڅ د افغانانو په لاس کې دي او بیا هم دا څه نه دي په غوږ کې لیکل شوی چې یعنی دا څه بد نه لري ورځ وکون لور ته سرکې دي. شپه دا تخنیکی سونه په دې کې کېږي په دا ما هدف دا چې کاش کې د افغانستان لوري هم دوی داس یو قانوندانان وای چې دوی په قانون په مراحل باندې و پیږي او کچېر دوی په دې کې سوال لري هدف په دې کې راځي د قانون چې لیکل شوی دی د استراتیژي تړون چې لیکل شوی دی یو افغان یا یو کارپو په دې کې دا غونډه ته چورو دغه ایسه دغه جمله ما ته واضح کړي چې دغه څه معنا لري. دغه سوال د دوی نه ده شوی نو هغه ډېر ماهر خلک دي په دې کې امریکایان تړون دي صحیح لیکلی دی او ځان لپاره لاره خلاصه کړې ده. موږ وایو بعض وخت چې دوی لاسونه پښې هم بسته کړي دي، ولې دوی لاسونه پښې موږ نه دي بسته کړي. دویم وخت چې امریکا په پاس 2014 نه تقریبا په حدود 30,000 عساکر په افغانستان کې ولري، دوی دلته څه وکړي؟ دلته فقط ډوډۍ خوري؟ دا خو نشي کولی. یو دویم د سپیشل اپریشن چې ورته وایي هغه خاص ځواکونه چې دي هغه په دې ستراتیژي تړون کې اصلا ځای نه دی ورکړل شوی چې دوی ذکر شوی وي، فقط نوشته شوی دی چې پس 2014 دوی ودلته وي او د افغانستان سره همکاري کوي، ولی هیڅ شی مشخص شوی نه دی. څو میاشتې د 14 میاشتو پورې دغه څه چې ستراتیژیک تړون باندې وخت ونیو هم دغه کوم څه چې خنډ ګرځېدلی و هغه هم دغه شپنی عملیاتو د ملکي کسانو مرجول او په افغانستان کې چې همدغه د خنډ شي و چې د امریکا سره ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو یوازینی خنډ همدغه ښودل شوی و. خو دغه څه چې نړیوال ځواکونه افغان ځواکونه ته د شپنی عملیاتو وسپارل یا همدغه ملکي کسانو مرجول چې وروسته څخه بدلته د دې لپاره دوی ډېر هڅه کوي چې ملکي کسان ته مجروب لوانه وړي او عملیات هم افغاني شول. بیا هم دا ډول عملیات سره کې څه فکر کوي چې اتلس میاشت نیم ډیر وخت دی په دې اتلس میاشت کې خپل افغان حکومت یا هغه څوک چې پراس کې په دې سرجیک تړون باندې کار کولو کافي وخت نه و چې دوی دا غرس کړی وای. ساده سره ګوره په دغه شی چې مخکره د لیکل شوی ګرچ په دې باندې اتلس میاشت کار وشو، هدف په دې کې دا دی ګوره چې امریکایان هیڅ وخت دوی وایي چې موږ دښمنم تروریست دی
او چې هر ځای کې وي موږ نه پرېږدو، نه تنها په افغانستان کې دوی ویل دي، بلکې وایي چې په نورې ګاونډۍ ملکونو کې حتی په اروپا او هر ځای کې چې په شرقي میانه کې وي، مثال په آسیا جنوبي کې وي، چې هر ځای کې وي، که په فلیپین کې هم موږ دغه ټارګېټ د منځه ورو. ګوره په یمن کې بله ورځ دوی یو عملیات ترسره کړه، پرون بله ورځ یو لوړ پوړی د القاعدې شبکې او چارواکی د منځه یووړو. دوی وایي دغه عملیات موږ ترسره کوو. هدف په دې کې دی چې دلته خو مشکل داره په افغانستان کې، دوی غواړي چې مثال د یو پرزنت یا د یو موجودیت دی په افغانستان کې په راتلونکو لسو کالو کې نور هم ولري. خو د دوی دلته د دوی د شتون په لکه تاسو ویلي چې مثلا 2023 یا د هغې نه وروسته هم دوی دلته په افغانستان کې شتون لري، دا د دوی یو ضرورت دی چې دلته باید دوی شتون ولري. خو څه فکر کوي که دا ډول خپل سري عملیات دوی بیا هم په کلو بانډو کې ترسره کړي، د خلکو د ترمنځ به دا د واټن رامنځته کېدل او د خپله د افغان حکومت همیشه چې دوی نیوکه کړې ده همدغه خپل سري عملیات د ناټو ځواکونو په خپل سر عملیات به نیوکه کړي، دا به د دې لپاره د دوی د بودنې لپاره ستونزه را پیدا نه کړي چې دوی دلته میشتوي. زه فکر کوم دغه لسو کالو کې همدغه په همدغې باندې غږېږو، همدغه ستونزه را پیدا شوې ده. ولې امریکایان ګرچې دغې دې نقطې ته متوجه دي، زه هم چې په واشنګټن کې یو سلسله نور خلکو دوی سره هم زه غږېدلم هلته چې لاړم امریکې ته، دوی دغه شی دوی درکوي داس نه لري چې دوی د افغانستان نن سبا په عناناتو باندې نه پوهېږي. ګوره دې لس کاله دلته تیر کړل، مخکې هم دوی پوهېږو، هر نفر چې دوی رالیږي دوی باندې یو کورس هم وایي چې د افغانستان تاسو عنانات مطالعه کوي. یعنی هر امریکایي پوهېږي چې افغانستان کې موږ څه وکړو، دا مشکل دوی نه لري، مشکل د دوی د القاعدې سره دی، د تروریست سره دی چې په هر شکل وي وایي ګوره تاسو موږ تاسو نه معلومات اخلو. هر وخت چې عملیات تل سره کیږي امنیت ملي دوی ته مشوره ورکوي، او مثال ملي اردو د پدې دوی سره دخیله ده، ای دوی انفورمنت یا هغه نفر چې دوی لپاره د معلومات ورکوي هغه هم سره شریک دي. عملیات کې خپل نه امنیت ملي پدې کې خبر درلود، خپل دلمند ولې ویلي دي او د سخت بعد الفاس د تحقیق کړی چې هغه تبي ګناه کسان وځي شي او څوک پدې باندې خبر نه درلود چې دا ډول عملیات دوی تر سره کوي. خو زه فکر کوم چې هر عملیات زه تاسو یو بل خبر وکم، هر وخت چې عملیات سره کیږي ته فکر وکړه چې یو امریکایی چې یا F-18 یا مثال دغه درون یا بی پیلوټ الوتکه هلته وي، یا مثال یو کور دروازه ټکوي، ته فکر کوي چې هغه فقط په بګراوند کې په یو کوټه کې ناست دی او داس فقط په نقشه باندې یو نقطه کړي چې راځه دغه ځای ولو؟ دا د امکان لري خبره تر څو چې امنیت ملي هلته ورسره نه وي، ملي اردو ورسره نه وي، او د دوی خپل نور شخصي هغه قومي مشران چې هر څوک چې په نام د انفورمنت ورته وایي یا په نام د معلومات ورکوي هغه چې ورته وایي دوی ټارګټ تعین کولی نه شي، دوی پرواز نه شي کړی، دوی کوارډینیشن نه لري، او دوی چې موثق معلومات نه لري هغه ځای ته ورتلی نه شي. نو په دې اساس ډېر مهم ان شاء الله بیرته تاسو راګرځم. خو یو څه تاسو فکر کوئ دا څو هم ځل دی چې بیا هم نړیوال ځواکونه په خپل سر عملیات ترسره کوي، او وروسته د تېر چې د افغان امنیتي ارګانو خپل د افغانستان دفاع وزارت هم د امریکایانو ترمنځ کوم پریکړه کوم لاسلیک شو چې وروسته د خبرشپنې عملیات هم افغان امنیتي ځواکونه وسپارل، او دین مخکې هم ولسمشر څو ځله یعنې په ډېرو سخت الفاظو امریکې ته ویلي دي که چېرته وروسته دوی ادارې خپل سر عملیات او ګناه کسان په افغانستان کې ووژل شي دوی به دلته د افغانستان د خلکو د ساتنې لپاره نه، بلکې دوی به دلته د افغانستان د خلکو د وژنې لپاره او دوی به اشغالګر وپیژندل شي. په دومره سخت الفاظ سره هغه کېږي څه فکر کوي؟ په منظم ډول رسنوی ته وویل چې د شپې عملیات باید بند شي، دا د دشوارو. اما په وروستیو کې چې کوم وخت کې د دفاع وزیر له امریکایانو سره د شپې عملیات یو موافقتنامه امضا کړله او اعلان یې وکړو چې دا وروسته له دې افغاني سوله، خب داسې هیله وه چې د کرزي غوښتنې ومنل سولې. اما مونږ وسوینو چې د شپې عملیات مثلا په لغبان کې، په خوست کې، په سروبي کې، په کاپیسا کې چې تر سره سول پدی ورستیو کې دا کاملا یو افغاني عملیات نه و. افغانان ورسره دي اما تعین کننده رول هلته بهرنیان لري. دا دوه مشکل دي، یعنی دوه ستونزې دي چې داسې حالات منځته راغلی ده. لومړی مونږ د هیواد په سطح او د دولت په سطح یو ښه مدیر نه لرو چې د هیواد د ورانو او ویجاړو لپاره یو ښه سرپوښ وګرځي. دویم مونږ یو ښه مدیریت نه لرو، دغه موافقتنامه چې د وردګ صاحب او د امریکانو تر مابین امضا سوې ده، دا درسته رهبري کې، درسته سازماندهي کې او درسته عملي کې. او د مدیریت د ضعف پر بنسټ باندې د دغه موافقتنامې د عملي کولو لپاره ښه میکانیزم تر اوسه پورې نه ده جوړ سوی، او د مدیریت د ضعف پر بنسټ باندې
دغه موافقت نامې ته د سیو قید او شرط نه دی خو دل سیوی کې یو طرف دا نقصوینو دغه په مقابل کې باید څوسی دا زمونږ یو مشکل ده چې دا سکرنی سارتر سیږي دویم مشکل دا ده چې موږ په نظامی ډګر کې مدیریت نه لرو دا په دې معنی خوستی سیور ته اشاره وکړه چې دروازه هم افغان ټکوي دا په دې معنی چې امنیت سره ده وزارت دفاع استازه ورسره ده د وزارت داخله استازه ورسره ده او د عدلی ورګانونو استازه هم خپل حکم ورکړی ده دا ټول ورسره دي اما کور ته بهرنیان نه وزي د کور تالاشي بهرنیان کوي کور کې دسکری بهرنیان کوي دا بیا په دې معنی چې موږ په نظامی ډګر کې په استخباراتي ډګر کې په عدلی ډګر کې په امنیتي ډګر کې ښه رهبري ښه مدیریت او ښه قومندانیت نه لرو که حامد کرزی ما ته و چې زه د تا رئیس جمهور یم او هغه راغواړي بیا کمیسون ورسره جوړوي بیا نو شته کې چې ما فوقالعاده غونډه وکړله او فوقالعاده غونډه کې مې وظیفه ورکړه چې کمیسون جوړ کړه او دا پیښه وڅېړي او هغه ژمنه وکړه چې زه به کمیسون جوړ کړم او تا ته به په راتلونکي کې ګزارش درکړم راځئ په دا تیرو لسو کلونو کې په سلهاو کمیسونونه جوړ شوي دي کوم کمیسون پایله ورکړې ده چې دا کمیسون به پایله ورکړي او حامد کرزی په دینه پیږي چې تیرو سلهاو کمیسونونو پایله نه دی ورکړي دا هم پایله نه ورکوي نو حامد کرزی راځي رسنیو ته شکایت کوي زه هم اوس رسنیو ته شکایت کوم حامد کرزی هم رسنیو ته شکایت کوي زه د دې ټولنې یو عادي سړی یم اما حامد کرزی رئیس جمهور ده زما او دغه نو فرق په څه شي کې او هغه چې په کلی بانډو کې اوسیږي هغه هم راځي رسنیو ته شکایت کوي نو دلته په اوسنیو شرایطو کې حامد کرزی د یو رئیس جمهور له موقفه خبرې نه کوي د دې هواد یو عادي اوسیدونکو په حیث باندې خبرې کوي بل زه نه پوهیږم چې حامد کرزی و چې دا ستراتیژیک تړون به تر ګواښ لاندې راسي ستراتیژیک تړون د خو نه مونږ خبر یو نه مونږ امضا کړی نه مونږ سره مصلحت سوی نه مونږ سره مشوره سوی تا امضا کړی ته نسې عملي کولی او بیرته په خپله ګواښوي یعنی د پښتو زربسال د همې کری او همې بیرته ریبي او دا ټول په دې معنی دي چې یعنی مشورتي جرګه ته دوی اشاره کوي ورسېب چې یعنی خلکو استاد یې غلط راټول شوی دغه مشوره واخیستل شو ګوره کده هغه هر څوک چې دی د کرزی سیب خلک دی او خوستي سیب اشاره وکړه چې دا تړون بیخي او اړخیز جوړ شوی ده او هغه د مشورتي جرګې خلکو ته هم دا تړون متن نه ده ورکړل شوی ولسی جرګې ته تړون متن مخکې امضا نه ده ورکړل شوی موږ او تاسو د ژورنالستانو په حیث دغه متن نه ده لیدلی لچا سره مصلحت او مشوره نه د سوي خو د تړلو دروازو شاته جوړ سوی د تړلو دروازو شاته امضا سوی دا چې په محتوا کې څه دي سر غرض نه لرم د فعلن لپاره مګر دا کار د حامد کرزی تر مشرۍ لاندې سوی او د امضا کړی او زو صلاحت لرم چې دا لګریونه کلا کونی سم چې دا ول نه سي عملي کولای او کني سي عملي کولای ول د امضا کړی نو دا پیښه چې اوس په دې هواد کې کیږي او د بیګونا خلکو ویني تويږي او زمونږ د خلکو مادي او معنوي شتمنۍ په پناه کېږي همدارنګه دا نړیواله ټولنه هم دلته مړه کېږي دوی مادي او معنوي شتمنۍ هم له خاورو سره خاورې کېږي زه فکر کوم دا نیغ په نیغه د افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ باندې مسؤلیت رئیس جمهور ته متوجه ده جنرال صاحب ډېرې ښې اشارې درلودلې وخت چې پاکستان راځي په زرهاو مرمۍ وروي وخت چې پاکستان په زرهاو واسکټیان درته رالیږي وخت چې نور گاونډي هیوادونه په بشپړ ډول په سیاسي اقتصادي اجتماعي نظامی استخباراتي ډګرونو کې تخریبي مداخلې کوي او ارغلونه کوي ولې ارګ د ریاست جمهوری خاموش ده ولې پټه خوله نیسي کچیرته دوی ځان د افغانستان ارګني کچیرته ځان د افغانستان رئیس جمهور ګني خو د افغانستان خلک په دوه ورونو کې سوځي هم د جنگ په ور کې سوځي هم د فساد په ور کې سوځي او دغه دوه ورونو هم افغانستان تباه او برباد کړی هم نړیواله ټولنه برباد کړی ده وزیر وای هم فساد ده زه هم وایم فساد ده یو لاروای هم وای فساد ده او رئیس جمهور هم وای فساد ده د اوسمو چاته ولر څو دی دولت کې مسؤل کس څوک ده زه هم وایم چې بیګونا خلک دنه ملکیږي رئیس جمهور وای بیګونا خلک دنه ملکیږي جان آل نه وای چې بیګونا خلک دنه ملکیږي زه کمیسون جوړوم نو زه تی مسؤل څوک ده مونږ چاته عارسو نو زمون ټولنه په داسې یو حالت کې ده چې مسؤل اشخاص او افراد ورک دي یعنی زمون هیواد
داس یو کلی ته ورته د چې په اصطلاح ملک نه لري زمون کلی زمون هیواد مشر نه لري او یو هیواد چې مشر ونه لري دغه به حالت وي او خدای نه خاصه چې موږ له دې نه بد حالت ته ولاړ نسو. پولیس تاسو فکر کوئ لکه څنګه چې منو په دې اړه باندې دوی خپل نظر وړاندې کړ چې یعنی دا عملیات چې ومې شمخ کې بیا د افغانستان د دفاع وزیر همدا ډول د امریکا چارواکو ترمنځ کوم پریکړه لیک هم لاسلیک شو چې وروسته د څخه بشپړنیز عملیات هم د ملکي کسان مجبور بله چې شپنیز عملیات افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شول. ولې تاسو اشاره وکړه چې دا په دې وزن عامل دا د چلته یو ښه مدیریت نشتون دی یعنی خپله ولسمشر وایي چې ملکي کسان باید ونه وجل شي او شپنیز عملیات باید ترسره نشي او هغه پریکړه لیک چې د امریکایي چارواکو سره هغه لاسلیک شو پیغه کوم دنه دي خو چې چیرته دې څخه څوک سرغړونه وکړي هغه باید غیر راتلونکي باید څه ډول وي دغه یو وزن تاسو نظر تر کومه پورې دا بیا په ښه مدیریت پورې لري. بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه وکړه له زه فکر کوم دلته ستونزه په چی شي کې ده ستونزه په دې کې ده چې ولې ښه مدیریت نشته اسان د نظام د اوله چې د بون نه جوړ شوی دی همداسې د مصیبت سره راغلی دی دغه بې فرهنګه سیاسي ډلې ټپلی چې کله یو خوازي کله بلې خوازي دوی افغانستان ته متحد نه دي دوی د افغانستان خلکو ته متحد نه دي دوی ګوره هیڅ وخت کې چا د یو داسې بد حالت په وړاندې هیڅ داسې عکس العمل نه دی ښودلی تر اوسه نه ملي شورا نه سیاسي ګوندونو نه په دې نظام کې بل رئیس جمهوره چې یا دا چې ریښتینی کوي یا دا چې هسې غږ کوي هیچا یوه ورځ د وزیرانو په شورا کې د موضوع راپورته نه شوه چې ولې بې ګناه خلک وژل کیږي ولې زموږ دقیقه موزیګري نشته هیڅ سیاسي ګوند یوازې د حکومت د ضعف نه یوازې د خپل شخصي بیرته د حاکمیت تر تک د پاره ګټه اخلي نه دا چې په هیواد کې ستونزه حل شي بدبختي ټوله په دې کې ده چې زه فکر کوم چې ښه مدیریت نشته دا چې په هیواد کې ډېرې استخباراتي کړۍ فعالې دي هغه د افغانانو په وجود کې فعالې دي او دا په نظام کې شامل دي او یا دا چې په سیاسي ګوندونو کې دي نو دغه ټول داسې یو بستر جوړ کړی دی چې دلته د امریکایانو یا د غرب بې باوري د افغانستان په نظام باندې وي د دې لپاره د حل لار باید پیدا شي. حل لار څه شی ده؟ د افغانانو او د امریکایانو ترمنځ لکه څنګه چې نور دوستانو وویل موږ بدبختانه دغه ستراتیژیک تړون موږ په موږ باندې یعنی تحمیل دی. ولې تحمیل دی؟ ځکه چې ګاونډیو هیوادونو په دې دیرشو کلونو کې موږ ته دومره زیان رسولی دی چې موږ مجبور یو چې یو د سړ یو د زهرو غړاپ وکړو چې تر څو موږ د ګاونډیو هیوادونو د خپل هیواد یو هیواد په توګه وژغورو. ګورې موږ د ملت په توګه د منځه وړیو دغه ګاونډیو هیوادونو ډېر رول زیات پکې اجرا کړی دی. کېدای شي د نورو هیوادونو رول هم په دې کې زیات وي لکه روسیا یا امریکایان یا غربیان هر چا یعنی دلته د افغانستان په دې خاوره کې حتی ډېر یو غریب هیواد هم خپل ونډه سره کړی دی چې افغانستان په ورانه کې د افغانستان د ملت په منځ وړلو کې زه یو وخت موږ وخت غرب ته لاړ شو په هنګری کې موږ ونیولو راته ویل چیرې زه مارتل مال هغه ورځ کاکا ته په یاد دي چې ته د روسانو سره راغلی وې هلته افغانستان کې د خلک وژل موږ د وژلو نتیجه ده چې موږ د خواته وسرزو چې دا هیواد ورانه خراب کړو وران موکړو اوس موږ دغه د خواته روان یو. نو دلته اصلا امریکایان د افغانستان نظام غواړي چې سونځه حل شي د حل لارې داده چې موږ د باور فضا باید رامنځته شي. باور فضا په څه ډول منځته راځي؟ هغه دا چې نور یعنی موږ د امریکایانو په واسطه موږ دلته د نور استخباراتي شبکې باید فلج کړو یعنی دا څلور شپته دوه شپته شبکې چې دلته یا تر ډېر حده پرې چې بیا د ایران او پاکستان ډېرې قوي فعالې دي په نظام کې داخل کې نه فعالې دي په سیاسي ګوندونو کې فعالې دي دغه باید د امریکایانو په واسطه موږ فلج کړو. څنګه فلج کولو شو؟ په نظام کې دننه کچېرې دا زموږ په اپراتیفي ادارو کې وي دا باید فلج شي تر څو اسې یو اپراتیفي ادارې ولرو چې هغه موږ د یو همکار په توګه د یو سیال په توګه موږ د امریکانو سره ګډه کار وکړو. یعنې دا توان موږ لرو یعنی افغان حکومت دا توان لري چې دا ډول هغه د امریکانو په واسطه باندې پاتې شي؟ زه یقین لرم چې موږ دا توان نه لرو که چېرې موږ د امریکانو په واسطه دا کار وکړو ځکه چې د امریکانو د استخباراتي منابع به حد قوي دي. دوی کولای شي چې موږ ته هم د غیر د امریکایانو نور ټولې شبکې موږ ته په ګوته کې چې دغه بهرنۍ شبکې دي چې دلته فعالیت کوي ستاسو په ادارو کې ستاسو په نظام کې موږ کله چې خپل اپراتیفي ادارې پاک کړي په هغه صورت کې د امریکا اپراتیفي ادارې کوي چې موږ سره ګډه کار وکړي ځکه دلته به د باور فضا رامنځته شي یوازې د افغانستان او د امریکا ګټې به وي تر څو چې دا کارونه شي امریکایان په هیڅ صورت نشي کولای چې په افغانانو باندې باور وکړي. تر هغه به دوی هغه څوک چې دوی د ګټو مخالفي هغه به دوی په شخص په خپل د یاد خاص کټاوت په واسطه یا د بمبرې په واسطه
او دیکی اوس بیا نو هغه څوک چې بیا د دوی سره کار کوي هغه به شخصي غرضونه هم کې استعمالوي قومي مسله هم کې استعمالوي دلته به هغه څوک چې خپل حریفان دي هغه به هم د منځه پوړي بنان امریکایان به د هغه څه چې دوی هدف ټاکله دي دغه هدف ترڅنګ به بیگونه خلک وژني تر څو چې بیگونه خلک وژل کې د افغانستان خلک به د نظام سره نه دي کې نظام سره چې نه کېدنه شو د افغانستان د امریکایانو لپاره به دلته ستونزې وي دغه نظام چې دوی په غوړ چې په پوه دريږي د په پوه نه دريږي دا به هغه ګډ هغه د یو مشروم پتوګي چې هم د فزیکی له هزه توان د دین لري چې په پوه دريږي بلې خونه چې په ماتې وي د په هیڅ وخت بیا په پوه نه دريږي بنان دلته د حل لارې باید ولټول شي نه دا چې موږ غواړو نه غواړو موږ اوس ملي ګټې د امریکایانو سره دي ځکه کچری کې موږ غونډي هیوادونو په ځنګړي توګه ایرانیانو او پنجابیانو موږ پریخي وای او دوی موږ سره د اسلامي غد پروهیا کې ورغولي سره کړی ولا څنګه چې اوس موږ وای چې د ایران سره د فرهنګي اړیکې دي او مذهبي دي او چې د پاکستان سره دي ولې دوی دواړه هیوادونه د پاکستان نه غواړي چې افغانستان یو ځواکمن هیواد وي ایرانیان نه غواړي چې افغانستان هویت ولري بنان دواړه اوس د موږ د ورکیدو لپاره هلې ځلې کوي اوس د دې د ورکیدو لپاره چې کله چې موږ غواړو چې د یو ملت په توګه او د یو هیواد په توګه ژوندي پاتې شو موږ مجبور یو چې دا ستراتیژیک تړون امضا کړو ولې د ستراتیژیک تړون سره داسې هیڅ امکان نه دی چې یو څوک ستا دوست وي او بیا د ستا د کوره د هغه ستا د دوست په وړاندې مزاحمت موجود وي او یا دا چې ته د هغې دښمن خپل دښمن ونه ګڼې موږ که غواړو چې په ګډه د امریکایانو سره کار وکړو بنان اوس دغه موږ باید ورته ووایو چې روسانو ګورې کله چې روسان افغانستان ته راغله روسانو یو کار وکړو چې د افغانستان استخبارات ټول په خپل لاس کې ونیول او کله چې په خپل لاس کې تاسو ولیدل چې دوی ډېر قوي عملیات په هغه وخت کې په پاکستان کې کول د خپل زموږ دغه استخباراتو یعنی د روسانو په واسطه روسانو ورزل او پاکستان کې قوي عملیات وکړل نن هم کچېرې کې د افغانستان اوپراتیوي ادارې د آی اس آی د خپلو امکاناتو سره د وروزي او د هغه امکاناتو سره چې دوی موجود دي دغه زموږ اوپراتیوي ادارې پاکي کې د ګاونډیو هیوادونو او هغه هیوادونو چې افغانستان کې نه غواړي چې ثبات راشي او د افغانستان په پوه درېږي هغه شبکې فلج کې په هغه صورت کې کېدای شي چې موږ دقیق یعنی امریکایانو ته هغه څوک چې د امریکایانو دښمن دی هغه څوک چې کېدای شي چې په ګوته شي او یعنی بېګناه خلک بیا ونه وژل شي لکه څنګه چې اوس په د کوچانو په کېدایو امر هغه کوي د امریکای ډېره دلته بدبختي په بله ده دغه ترجمانان یا دغه اجنټان چې دی لري دغه غلط ارقام ورکوي غلط ارقام ورکي زه د سره موافق نه یم چې امریکایان همیش دوی نور خلک د ځان سره اخلي ولی اخلي ایواز داسې چې الته دروي ورته وایي چې دغه ځای دی زما په کوریا عملیات کړی دي ایواز افغان ور سره راغله دی ولی ماته امریکای را مخته شو دی امریکای زمانه وګرځنه امریکای دی که انګلیسي دی زما په کوریا عمل کړی دی راغله دی ماته ویلی لسونه پورته کا یعنی دلته خبره په دې کې ده چې یعنی هغه عملیات چې دوی کوي د افغانانو سره دی تړون د لاسټیک نمخ کې ده خبره وي تړون لاسونه ورسته تړون ورسره ورته چې افغاني شو د عملیات تړون سل واره چې هغه د باور فضا خو نه درمنځ شي وي د باور فضا هغه څه چې موږ خپل اطمینان لرو اوس ګوره دلته په هواد کې تاسو وینئ چې ډیر اوس لکه څنګه جنرال سیف چول چې موږ په مکاتبو کې د افغانستان زیت نصاب تدریسي ما دغه یو کتاب پیدا کړی دی چې د بسم الله نه ورسته تر پایه پورې د افغانستان موجودیت نه فکر کړی دی د افغانستان تاریخ هغه د ویلې چې دا دروغ دی د افغانستان اتلان ویلې چې دا ټول دروغ دی افغانستان اصلا موجود نه دی ایرانیان راوړی دی دلته زموږ په مذهبي حلقو کې تدریسي وي یعنی بیا هم د ریاست خبره شو چې بیا هم د خمو دریات نشټون په نصاب کوم ودان دا سبب یو بل څه چې مخ کې ولې سبب ته اشاره وکړي افغان ځوکونه یعنی کله چې دا ډول عملیات خپل سره عملیات تر سره کوي په غو کې افغان امنیت ګوند هم دوی سره یعنی خبر اور سره یا په دغه عملیات کې دوی سره ګډون لري ساسو یعنی تجربه څه کوي هغه عملیات چې دلته نړیوال ځواکونه تر سره کوي په دغه عملیات کې چې د شنبې نن تر نن پورې کوم عملیات تر سره شوی نړیوال ځواکونه لري په اړه ځین ولایتونو کې خپل حکومت چارو کوي چې په دغه عملیات کې افغان امنیت ګوند څه خبر نه درلود چې هغه عملیات تر سره کړي یعنی ساسو نظر تر کومه ده په افغان امنیت ګوند څه خبر لري او کین لري مخکې ولې سبب چې امکان لري چې افغان امنیت ګوند خبرونه لري د عملیات تر سره کړي څه چې د تروسیز د عملیات کېدل او خلک وزل دا خو ستراتیژیک تړون دی همدغه خاطر امزاس دی ته د ټول ناخوال چې په لاس کال افغانان وزل دی ته د پایټ کې کې ودس دا باید هم د منګ دولت چې هغه سیویل چې منګ قدرت لرو یا توان مندي لرو چې منګ خپل عملیات د منګ خپل وردو سارت ورسان تا د شپې عملیات تاسو ولې گزارښونې نشر ستل چې دا منګ اوس توان مندي لرو او دوی صرف هوایي ما کې چې ترغه زه منګ په هلیکوپټر کې وړو اما تاسو ګورئ چې خپل ناتو او خپل دوی وز دا نقص کړی دی د خپل ستراتیژیک تړون دا چې امضا کړی دا دوی نقص کړی وز ګورئ چې ناتو نقص کړی بله د دې نه معلومیږي ګورئ مخکې هم څو رقم قطاد د عملیات کې یو رقم سپیشل پورس او توایس دی آی سی سی آی ای خلق دی
هغه حتی ناتو تی خبری مستقل عملیاتونه کی امکان لري چې دغه اوس هم هغه سپیشل فورس چې بل ځای قمانده اخلي راسان عملیاتونه کی دغه عملیاتونه وکړي په دې کې دغه اشاره شوی جان سبوی سب چرو کې دغه راز عملیات د جګړې د ډګر عملیات بولی وای چې ولسمشر حمید کرزای د یو شمېر ځنګړو عملیات د باندې دوه غښتنه کړې وای دا ډول عملیات غښتنه دوی نه وکړي وخت چې عملیات سو تړون سو ټول عملیات پکې راځي وخت چې به افغانی لوري ته مسولیت اوس پرسل نور ذاتی دا ټول خبر منتفقی ګوري بل خبر دا ډیر مهمه ده خپل جو بایدن ویل په خپل مرکه کې امریکایان ویل سناتوران ویل مشران ویل چې طالبان دې موږ ذاتی مخمنان نه دي موږ صرف القاعده ده چې اوس کلنتن دا نن دا پرن په هند په دې ځای کې بیانې ورکړي دي چې د القاعده دا نوې مشر او القاعده رهبران اکثریت په پاکستان کې دي ګورئ وخت چې طالب دې تا دښمن نه ده په کلو بانډو کې بیا په چیش بمبار کې طالب خود تا دښمن نه ده زه جو بایدن ته وایم چې او کلنتن ته چې تاسو ویلې چې طالبان دې موږ دوستان دي موږ دښمنان نه دي او القاعده بیا ته ویلې چې موږ په بادغیس په لوګر په هغه کې په چیش بمبار کې په ولسو باندې بمبار کې دوی ته معلوم دي سیاهی ته مکمل معلوم ده القاعده په پښو درولې وخت چې ته وایې چې القاعده رهبران دا اوس په پاکستان کې دي ته به پاکستان ته ولې یو 20 میلیارد ډالر ورکې او هغه د تا د همدغه ناټو لارې بیرته بندوي آیس آی او په زراو ماینونه چې ډېر خطرناک ماینونه چې په فابریکه کې چې هغه حتی په منطقه کې هغه فابریکې نه شي جوړولی په مختلفو شکلو ماینونه جوړوي دا د ملا کار ده ملا کولی شي چې په یو مسجد کې یا په خپل هغه حجره کې هغه تعلیمات د ماینو او د دغه تخنیک زده کړي دغه شفرونه چې دوی د کود لري دفترچې لري مکمل دا د چا په واسطه یو 20 میلیارد ډالر د سره کومک کوي زه دا وایم ګورئ چې اصلي ملامت په افغانستان کې څوک دي هغه خلک چې واقعا افغانان دي او زړه یې په دې وطن سوځي او اکثریت خاموش ملت او هغه خلک هغه ملي شخصیتونه د دغه درې طبقو غږ هیڅوک نه اوري نه ناټو اوري نه دولت اورېدلی نه بل ټول دروغ وایي زه فکر کوم ګورئ چې امریکایان په دې او ناټو او دا خلک دلته راغلي شپېته مملکتونه دا خلک په غلطو کړنو باندې د افغانستان د خلکو په وینو باندې لاسونه سرې دي د افغانستان د خلکو باور اعتماد له لاسه ورکړی او دوی اصلي جنگ چې باید پاکستان ته تللی وای هغه ځنه دوی پاتې دي هغه ځای راځي هر شی او زمینګر سوي دي افغانستان په کلیو په بانډو کې د موږ مشران شپېته دفعې قرآن نه کړي دي تلیفون اجرا کړي ملت ته دروغ ویلی او څوک چې مازی ما مخکې ملي چې د افغانیت د اسلامیت تعهد ولري دې وطن سره هغه په دې حکومت په دې نظام کې جای نه لري دا یو شخصي حکومت دوی جوړ کړی تاسو فکر وکړئ داسې وزارتونه دي که زه تاسو ته پیشنهاد کوم بیا به نوم واخلم را دې سي مهرباني د وزیر صاحب زما په څنګ کښېني چې زه ورته وایم چې څونه دې تا په تا عدالت کړی په خپل وزارت کې څونه قومي خلک دې مقرر کړي څونه تنظیمي دې مقرر کړي دا شخصي حکومت ده که د ټول ولس د ټول افغانستان څوک نور حق نه لري که نه لري خو دې خلکو ته دې وایي موږ ته د جواب راکړي موږ به لاړ شو یو بل مملکت ته مدیریت نشته د افغانستان خلکو ته قرآن نه کړي دي چې خدمت کوو برعکس په قرآن باندې دوی قرآنګیر سوي دي اصلا دوی قرآنګیر دي او امریکایان او ناټو زمینګیره ده په افغانستان کې اصلي جنگ ته پاتې ده چې هغه د افغانستان د پاکستان په خاوره کې ده چې ایسای سره چې یو 20 میلیارد ډالر هم دوی ورکړي دي زه دا وایم چې امریکایان په افغانستان کې ناروا جنگ د کلیو بانډو ته وړی ده زمینګیري سوي په افغانستان کې او د موږ مشران چې قرآنونه یې کړي لاسونه یې کړي هغه قرآنګیر سوي دي هغه په خپل تعهد په خپل افغانیت په خپل چې قرآن یې کړی چې موږ به دې وطن ته خدمت کوو دا قرآنګیر سوي مننه کوم جناب صاحب پس ته تاسو فکر کوئ دا څه موضوع ته اشاره وکړه چې یعنی خپل د امریکایي چارواکي د امریکایي بهرنی چار وزیر یزن نور د امریکای ولسمشر مرستیال دوی وایي چې د القاعده شبکې مهم کسان پاکستان کې دي او همیشه دا خبره ځین افغان حکومت چارواکو دا خبر کړی چې د القاعده شبکې پر تنځاوي نه روزنځاوي نه افغانستان کې نه بلکې د پولي هغه غارت دي خو بیا هم او د دې ترڅنګ دا هم وایي طالبان زموږ دښمنان نه دي او زموږ دښمن القاعده شبکه ده چې موږ دغه کار ځای کې هغه شتون لري هغه موږ منځ وړو بیا هم دلته د شپې عملیات په څه معنا دي دا ځانګړي عملیات په څه معنا دي مخکې تاسو اشاره وکړه چې یعنی هغه کوم پریکړه لیک چې د افغان امنیتي ارګانو سره لاسلیک شوی دی په هغې کې یعنې امریکې د ځان لپاره داسې یو لاره پرېښېده چې ځینې عملیات دوی کولی شي هغه هلته ترسره کړي دلته بیا څه فکر کوئ چې پریکړه لیک تاسو ته بل شی وایم په دې ځای کې دا
دا موږ شوای چې مثال د طالبان دلته دی او القاعده یې خواته ده. دا ځکه یو مشکل په دې کې کېده کچیر القاعده طالب ته یو لار خوونه کوي او هغه ته بمونه واسکټونه ورکوي او دا مال القاعده شو. د سونه شو کولای چې وای چې القاعده څوک دی او طالب څوک دی؟ خو په خپل نه چې ولی امریکایي چې دغه امتیاز ورکوي، یعنی دغه امتیاز ورکول دي. خو دوی خود دلته مشکل پدې کوي چې بعض وخت دوی وای چې موږ د القاعده سره نه غږیږو، ولې د طالبانو سره موږ لاره، یعنی موږ دروازه ورته خلاصه کړې ده چې دوی چون د افغانان دي، دا مثال دغه خاورې بچیان دي، کچیرې صلح راتلی شي، کچیرې دوی د واسکټونه وانه غوندي، دوی مثال دغه سلاوي لکه ملګرو چې اشاره وکړه د افغانستان ته را نه وړي په زرها وټنو، دا مشکل به د منځه لاړ شي. هدف په دې کې دا دی چې امریکایان دغه یو توپیر کوي چې دغه القاعده دی او دا طالب دی. زما په عقیده اول خو موږ تاسو د طالب هغه دفینیشن چې ورته وایي، طالب تعریف چیه دی؟ طالب کوم طالب څوک دی؟ طالب خو داسې یو لس رقمه طالبان دي، وروره طالبانو کې غله کېدي، په طالبانو کې رهزن کېدي، په طالبانو کې هغه خلک دي چې وروره د کار زمینه ورته مساینه نه، دا هم طالب شوی دی. یو نفر چې وروره کور کې روزي نه لري، دا هم طالب شوی دی. ولې دا ځای کې یو د دولت یو ضعیفي فکر کوم چې که چیرې دې ته توجه زیاته وای چې هغه به ښه وي. په دې معنی چې که چیرې د اکنامیک یا د اقتصادي مرستې زیاتې شي، مثال دغه کارونه وشي، د خلکو لپاره زمینه د کار مساوي شي، ته باور وکړئ چې القاعده یا طالب په افغانستان کې بیخي ورک شي. بله دا چې په عوض د دې چې موږ امریکایان دې ته وادار کړو چې تاسو لاړ شئ پاکستان باندې فشار راولئ چې القاعده د منځه یوسي، طالبان د منځه یوسي، زال د منځه یوسي، څه پروا لري چې جلالت ماب کرزی صاحب، سراد خلیلی صاحب، سراد مارشال صاحب فهیم، دوی یو ډایرکت یو گفتگو دی مثال دی دهقانی صاحب گروپ سره وکړي. په دې معنی چې اوس سټیټ ډپارټمنټ د امریکې وزارت خارجه غواړي چې دغه گروپ په نوم د تروریستي گروپ وپیژني، او که چیرې تروریستي گروپ دا وپیژندلی شو نو بیا نو په پاکستان باندې دوی رسمي بندیز کولی شي، ځکه چې وایي ته هغې خلکو ته ځای ورکوي چې موږ په صفت تروریست پیژنو. اما حال دا چې څومره شونې ده دوی په دې باندې نه توانېږي، هغه څوک چې تاسو مخکې طالبانو ته کوم اشاره درلوده چې مثلا څوک څو طبقې تاسو دوی وښودلې، یعنی یو طبقه تازه وښوده چې د کار او د روزګار د نه پیدا کېدو له امله هم دوی دې ته مجبور شوي دي چې وسله پورته کړي او د حکومت پر ضد باندې وجنګېږي. هغه کسان سره دوی کینې هغه خپل کړي، دوی به څه ډول کولای شي افغاني شبکې سره کینې او تفاهم سره ورسېږي؟ ضرور نه دی چې اوس مثال زه د افغاني صاحب مولوي صاحب جلال الدین افغاني سره شاید زه په هم نظر نه ومه، ما ته آن به په یو بل شی وي، ولې هغه سړی هم په دغه منطقه کې چې پروت دی هغې سره کومک کېږي، د دې سره قومونه هم ولاړ دي، د دې سره سپینګیري هم ولاړ دي، د دې سره یو ایدیالوژي هم شته. تاسو فکر وکړئ چې دوی خپله وایي چې موږ تقریبا په حدود لس پنځه لس زره نفر موږ فدایین لرو، اما ایدیالوژي د ته چا ورکړي؟ یعنې ډېری وخت کې داسې ویل کېږي چې خپله د افغاني شبکې تر شا باندې پاکستان استخباراتي ادارې لاس دي، او موږ او تاسو همیشه وایو چې دا د ګاونډیو د استخباراتي ادارو لاس چې د افغانستان د کورنیو چارو کې مداخله چې دوی کوي، دغه لاس دوی ولنډ نه شي په افغانستان کې، شونې نه ده چې دلته امنیت راشي یا دغه ډول ستونزو ته د حل لاره پیدا شي. کله چې دغه ډول ادې راګړېدل څه فکر کوئ چې دا به نور هم دې ته فرصت پیدا نه کړي چې د ګاونډیو هیوادونو استخباراتي ادارو فرصت خو موږ خپله ورکوو؟ ګوره دا فرصت خو د افغان حکومت خپله دوی ته لاس ته ورکوي. مارته وایي چې چیرې موږ په اقتصادي برخه کې په د معرف په حصه کې موږ ځانګړې اضافه توجه وکړو. ما په یادېږي پنځه کاله مخکې د امریکې سفیر و رانالد نیومن، هغې ته ورغلم مال تاسو مال په د افغانستان کې تاسو خو ډېر کومک کوئ په ساحه د مثال د نظامي او اقتصادي او دغه کې، مال تاسو د معرف په حصه کې څومره کومک کوئ؟ ده راته وویل ولې مستر خوستي، ولې موږ په افغانستان کې د معرف برخه کې موږ معرف پنځمه کټګوري کې ده. مال استغفر الله، دا څه وایې ته؟ ما فکر کوم چې په معرف حصه کې به تاسو زیات کومکونه کوئ. ویل نه، معرف د موږ لپاره هېڅ مهم نه دی، مال که تاسو غواړئ چې دغه مل په خود کفا شي، د مخ آرامه شي، یګانه شی تاسو اضافه کولی شئ د معرف په حصه کې. موږ تاسو یو بل متل لرو، ګوره وایي چې دغه پوخ سړک چې ختمیږي نو دښمن شروع کیږي، تر څو چې دغه مثال د انفراسټرکچر د مملکت تهدابونه جوړ نه شي، دښمن به هر وخت زال دلته ولري او هلته ولري، او تر څو چې د افغان حکومت د صلح جرګې په ترو چې یو پیژندل شوی یو مؤسسه په افغانستان کې جوړه شوې ده په دوه درې کالو کې،
چې دوی د لارې دا کار حل نشي د افغانیس ګروپ سره چې یګانه ګروپ د نن سبا ګورو په پاکستان کې او په افغانستان کې دغه عملیات سره کیږي زنوم چې دا کارونه یا کوي نه کوي ور الزام په د بنده کچیر د سره ډایرکټ نیګوشیشن یا خبرې اترې شروع کی زما په ابو الله نور هم ګټه او ډیر مننه کوم ولسه د وسه خبر تاسو ور دي څومره شونه دي یعنی دا شته حکومت چې تاسو لچ دا کوم مدیریت تاسو مخ کې خود چې البته د یو ضعیف مدیریت تاسو شروع کړ دا مدیریت به وکولای شي چې قانون شبکې سره دوی یو تفاهم ته سره ورسیږي په داس حال کې دوی نه توانيږي کسان چې مخ کې کوم کټګوري طالبان ته وکړه هغه سره خبر اتر ته په داس حال کې درې کمیسیون هم په طالبان جوړ شو د سولې تحکیم کمیسیون د سولې عالی شورا هم درلود یو بل کمیسیون چې د پاکستان او د افغانستان ورپورې چارو کې په کمیسیون کې ګډون درلود زغورم یو کوچنی تفصیل د پولاد سره خبر باندې ولرم په یو وخت کې چې سیاسي ګوندونه دي سیاسي تشکیلات دي دوی همیش د حرکت په حالت کې دي او د ژوندې په دي دوله لپاره او هیڅ طبيعي په دي دوله لپاره سکون نشته او هر هغه سیاسي تشکیلات او هر هغه طبيعي په دي د چ سکون ولري هغه حتما له حتمی مارکس سره مخ کیږي او مونږ دی یو اپوزیشن په حیث د ملي ائتلاف د افغانستان په حیث مونږ په یو وخت کې دواړه په دي هم پسات او هم جنگ ټول ابعاد باندې تقبیح کو او په دغه حکومت کې موږ هیڅ نه شتون نه لرو کچیرته څوک زموږ شتون پیدا کوي هغه کولی شي اوتومات له دولت څخه لري کی او بل څه چې د گاونډي هیوادونو جاسوسي شبکو پورې اړه لري څو ورځې مخکې دوه دولتي چارواکو پارک جنگ کوي او بل ته ویل ته د انګلیس جاسوسي بل ته ویل ته د ای اس ای جاسوسي نو د ای اس ای جاسوس د کرزي سي پارک دی او څو ورځې وړاندې مونږ ولیدل چې یو امریکایي ورسپانې په شاکر لشي زمونږ یو گاونډي هیواد په میلیونو یورو حامد کرزي ته ورکوي او وزارت مالیه هم ویل چې زلدي حساب او کتاب نه خبر نو ګوري چې زمونږ گاونډي هیوادونه له ارګ نیولې او څو ورځې وړاندې امنیت ملي ویل چې په دا ولسی جرګه کې څلوي کس زمونږ دی یو گاونډي هیواد جاسوسان شتون لري نو پر دې بنسټ باندې زوایل سم چې زمنګ اوسنۍ حکومت دغه توان مندي نه لري چې د گاونډي هیوادونو جاسوسي شبکې لاسونه افغانستان لاند کی او ځ جنرال صاحب سره موافق یم تر څو چې دغه لاسونه لاند سي دغه بحران ادامه پیدا کی او تر کوم ځای پورې چې د افغاني شبکې پورې اړه لري خوستي سب خو صادق سره زړه کوم دی هیل لري چې روغه جوړه مایستراسي مګر په سنۍ پازا کې چې مونږ ژوند کوو روغه جوړه قطن مطرح نه ده نه د دولت خواته نه د طالب خواته او نه د پاکستان خواته دولت وایي چې زغوارم خبري او اترې حکومت خبري او اترې حکومت دا کمیسیون چې جوړ کړی دی سولې د عالی شورا په نوم باندې خدای او حکومتي ورګان ده خبري اترې د څه لپاره طالبان هم وایي چې مونږ غواړو خبري اترې وکړو پاکستان هم وایي چې د خبرو اترو څخه بل اتړ کو امریکا وایي چې زه هم خبرې اترې کو خبرې اترې یو د بل د ضعیفولو په خاطر خبرې اترې یو د بل د چیلنجولو په خاطر او خبرې اترې یو له بل د امتیاز اخیستلو په خاطر مثلا حکومت خبرې اترې کوي په خاطر یو څو نفر طالبان را جدا کوي بیا تلویزیونونو رسنیو کې خېلي چې دا لس نفر په خوست کې له دولت سره یو جسول بیا چې سبا وګوره هغه لس نفر اصلا طالب نه وي دغه لس نفر چې دولت جدا کړ دا د دوی د خبرو اترو نتیجه ده چې هماغه د ادغام مجدد پروسه ده چې د لندن په کانفرانس کې تصویب شوې ده دغه اوسنۍ شرایطو کې چې موږ تاسو سره خبرې کوو تر کوم ځای چې ماته معلوم ده حکومت فعلا د مصالحې په خاطر باندې مدیریت نه لري میکانیزم نه لري اوږدمهاله او لنډمهاله کړنلاره نه لري اما د ادغام مجدد په خاطر باندې دولت مدیریت لري پیسې لري او یو کوچنی میکانیزم لري چې د ولسوالیو تر سطحه پورې شوراګانې جوړې کړې دي پر دې بنسټ حکومت اوس د خبرو اترې د دې لپاره نه کوي چې ملي پخلاینه مانځته راسي د دې لپاره کوي چې مقابل لوری باید ناتوانه کی او طالب چې خبرې اترې کوي مخه معلومه ده موږ له نړیوالو ټولنې سره خبرې کوو موږ له نړیوالو ټولنې سره تفاهم کوو موږ حکومت پر رسمیت نه پیژنو خو شعار داده وګړي غواړي د ډیپلوماسۍ په ډګر کې او د رواني جنگ او تبلیغاتو په ډګر کې لاس راوړنه ولري چې موږ تاسو شاید چې هغه ورځ د قطر مسله مطرح شوی دی دوی په رواني جنگ او تبلیغاتي ډګر کې لاس راوړنه بي خزياتي دي او لسه د خپل ډېر کم پاتې دي فقط کوم چې دا بل ارخمسي پاکستان ده پاکستان په هیڅ ترتیب سره په افغانستان کې سولې ثبات نه غواړي پا
پاکستان به تر هغه پورې تلاش کوي چې یو افغان هم دلته ژوندې دی، یا به جنگ ته دامه ورکوي او یا به پخپل ځکیږي منهدم کیږي او له مابین څخه ځي. او زه په دې باندې خوښ یم چې پاکستان د هرې ورځې په تېرېدلو سره د بحران خواته ځي او لرې به نه وي هغه ورځ چې پاکستان کاملا تجزیه سي. دغه تکرار شو د هر لارې ته رسېب راشي، دغه شپنی عملیات نه دغه پرېکړه لیکم د دوی سره لاسلیک کیږي چې وروسته د شپنی عملیات د افغان امنیتي ځواکونو له لورې ترسره کیږي. ځانګړي عملیات که هغه ملکي کسان کې وژل کیږي یا نه وژل کیږي، خو هلته ښودل شوي چې یعنې ځانګړي عملیات د شپنی عملیات د افغان ځواکونو د هر لارې څه ده. ولې فکر کوم چې یو د افغانستان د ستونزې حل په جنګ کې شتون نه لري، فقط د افغانستان ستونزه باید یو بین الافغاني مذاکراتو پر بنسټ باندې په صادقانه مذاکراتو باندې د ملګرو ملتونو د سازمان تر نظارت او مرسته باندې د نړیوال ټولنې په مرسته باندې په تدریج او ګام په ګام باندې باید حل سي. که چیرې دغسې لړۍ شروع سي، موږ به په بشپړ ډول ترنه ملاتړ وکړو او دغه مذاکرات باید پرته له قید و شرط څخه شروع سي د افغانانو په مابین کې، او پرته له قید و شرط څخه د ملګرو ملتونو سازمان تر مشرۍ لاندې ادامه پیدا کړي. موږ وغواړو که ونه غواړو، موږ اوس په دغه ټولنه کې پرتو یو، د دغه حکومت په موجودیت کې تر 2014 کال پورې به زموږ همدغه حالت وي. او دغه حالت ته په دغو اوسنیو شرایطو کې زه فکر نه کوم چې افغانان دې په دې باندې وتوانېږي چې جدي بدلون دې ورکړلی سي، مګر په دې هیله چې د سیمې په سطحه د نړۍ په سطحه باندې داسې پېښې منځته راسي چې زموږ په هیواد باندې مثبتې اغېزې ولري او زموږ هیواد د سولې او ثبات خواته ګامونه اوچت کړي. ولا سپتاس ده هلاره پڅه کې بوله، یعنی دا ډول عملیات او پروانې چې بیا هم د افغانستان ولله سم در افغان حکومت هم بیا د نړیوال څخه غواړي چې دا ډول عملیات بند شي، او کچې دا عملیات بند نشي نو هغه کوم څه چې تړون یا ستراتیژیک تړون ته به د لاسلیک کېدل بیا په څه معنا دي؟ کله چې ستراتیژیک تړون د امریکا سره لاسلیک کېدل لپاره چې د افغانانو ژوند خوندي وي او خپل افغان ولسمشر د څرګندونه کوي، ستاسو له نظره باید د هلاره پڅه کې زه په دې نظریه ما تر څو سوله تامین نشي موږ به په یو ډول نه په بل ډول بمرو. او بنان دلته پرشتین ډول باید سول د پر باید کار وشي. تاسو وینئ چې سوله په دړول چې مصالحه باید وشي، ولې ځکه چې تاسو په دروستي وختو کې مړی نه ولدي بندیخانه د طالبانو د مشرانو بندي کول مو ولدل، مولا عبدالله وژل شو، مولا یسر وژل شو، او هغه د مولا برادر بندي شو، دا دوی قوي خلکو. یعنی معنا دا چې کله چې ایسای دوی وژني او بندي نوي دوی، یعنی دوی د ایسای نور په هغه باندې نزي چې څه ایسای غوړي نه بنان دلته د سول د پارټیا او رښتینی څه ډول یعنی ګامونه پورته شي، یعنی اوس افغان حکومت کوم ګامونه چې پورته کوي هغه تر کومه پورې رښتینی دي؟ دلته دلته هغه د اسارت حالت چې په طالبانو راغلی دی، د مجبوریت حالت. یعنی زه فکر کوم چې د ادغام مجدد د اصلا غلطه خبره ده، بلکې دلته د دوی ته د وروري پوشان دوی سره مصالحه باید وشي او ترڅو هغه اشتباه چې شوی ده هغه باید جبران شي. بنان دوام خبره ده چې د دې لپاره چې د موږ په یعنی په د پی ار ټی نه د په همکار ډول د امریکانو سره ګډ کار وکړو، بنان دلته د افغانستان د نظام د اپراتیفي ادارو او د امریکانو د اپراتیفو ترمنځ باید د باور فضا رامنځته شي. د باور فضا زه دوستانو خبره ته بیا راځم چې دلته د بهرنیو استخباراتو کړي باید فلج شي، او بل دا چې زموږ ظرفیت باید موږ د اپراتیفي ادارو لوړ شي تر څو موږ د دې وړتیا پیدا کړو چې موږ په ګډه د امریکانو سره کار وکړو. په هغه صورت کې بګناه افغانان نه وژل کیږي. استخباراتي ادارو یعنی کړي دا استخباراتي لاسوهنه چې په افغانستان کې د څه ډول یعنی فلج دی شي څوک افغان حکومت کولای شي نړیوال په امریکا کې افغان حکومت په دې ترکیب باندې نشي کولای، په دنننی ترکیب باندې چې ډلې ټپلې چې د بون د کانفرنس په اساس باندې دلته نظام وژل شوی دی او هغه ډلې ټپلې په پردی ودرو په ټول شي یعنی موږ به تر ازما چې د امغه کار چې روسانو کړی دلته چې د روسانو د افغانستان استخبارات جوړ کړل خپل حریفان دلته وهل د نظام کې کار نشو کولای، بنا نن امریکایان کولای شي چې د افغانستان استخبارات د افغانستان پر اپراتیفي ادارې په خپل روحیه هغه څه چې موږ کله چې موږ تړون وسره لسی کوو د همکاري بنا موږ ګډ کار باید سره وکړو. ګډ کار لپاره د باور فضا باید وي او د بل ظرفیت باید تر هغه حده پورې وي چې په ګډه کار وکړي شي. او خپل دا عملیات چې دوی په خپل تر سره کوي انده هم د باور د فضا نشواله د چې په باور نه لري دا د هغه به باور پایله ده چې په افغانستان کې بلابل د ګاونډي هوادونو او نورې هوادونو استخباراتي کړې دلته کار کوي په نظام کې داخل کې. او ډېر زیات مننه کوم کور مدن زموږ بلنه سره تم تشریف راوړو. له تاسو خبرونه نن کوم یو نه منشه ده موږ سره ملتیا وکړه بیا هم په لمر باندې خدای سپارم. الله مو مل شي.